زما والد صاحب وفات شوی دی نن نه 14 مهینې پهله او د هغې نه بعد ما خپل کار کولو کمپیوټر او ښه بهترین الحمدلله هر څه او بیا په دې راوړېدم نو دې کې ما 36 لاک روپۍ مې لوس کړی ما سره ټوله فیملي ټوله ډسټرب شو زه په خپل هم ټول ډسټرب بزنس هر یو شي ډسټرب ګټه دې پکې کړې نو سر سیم دغه د بل نه چاره لګړې دا وجه ته ورکاو نو زه اوس دومره ډپریشن ما 17-18 سال ایج کې میټرک مې کړی دی اوس درې څلور میاشتې وشوې د هغې نه بعد د ټریډینګ سره ډېر شوق هغې کې لګیا وم ټکنالوجي حاصل کړی نه وم پوره زده وم مسلسل لاسې پردۍ پیسې قرضونه باندې یو طرف نه بل طرف نه 7000 روپۍ ما په ځان باندې تقریبا قرض راواړول په هغې وجې نه ډېر په ټینشن کې نن سبا ستاسو په ډېر مننې سره یو رمایي راکړي چې مخکې مونږ هم سیټل شو ټیک شو ته ټریډینګ والے که گیمینګ والے زه سرجي ټریډینګ او گیمینګ دوه خو غوا کې دی دومره ډپریشن کې دوه کیس دي دوه یو کیس رالو د بار نه وایس میسج مو اورېدو یو دا لایو اگزامپل دی الګ دا خبره وکړه ګوره بچی دا ایزی ګټه نه ده دا شړشم چې په لاس کې کم سړی زرغونی چې ما دې اوس موړه راوچته کړې داسې خلک دا د موړې او د خوارۍ نه بغیر چې کم سړی ګټه ترلاسه کوي د لاس د تیږې لاندې راشي همیشه کامیابی لا هغه عمره قیمت ورکوي چې کم کامیابی قیمت غواړي پښنه بټنه او پسره بټنه کچا وطن شړشم کړی نو راته وای یو ټیم د امیزون وزاراله امیزون او خان خلکو په بڑا کړل او فیراری پکې واغستو جاج بریت راوته بریت کوشو بریت کته شو دا ما یو ویډیو جوړ کړم ملدا د سندر سر غوخه د امیدي د یو کال د بچی د یو کال نو کوم را لکانو خلک ویل خواري ته ضرورت نشته شپړسم ته ضرورت نشته تعلیم ته ضرورت نشته د امیزون کورس یو کښنه بټنه به د ای ټی ایم او د نوی لوټونه او دا بر رواني بچے یاد رکھو ایک بات تمہاری اونچائی کی جو دارومدار ہے وہ آپ کی گہرائی پر ہے دنیا میں کبھی بھی ایسے میں چمتکار کبھی ہوتا نہیں ہے آپ نے جتنی بڑی کامیابی اٹھانی ہے اتنی بڑی محنت کے لیے اپنا سینہ چھوڑا کرنا ہوگا جتنی بڑی کامیابی اتنی کامیابی بڑی ہوگی اتنی بڑی محنت کرنی ہوگی محنت کے لیے تو لڑکا تیار نہیں ہے تو میرے بچوں دیکھو ایک بات ذہن میں یاد رکھو کبھی بھی ایزی فائدے کے لیے جب آپ جاتے ہیں نا تو یا وہ جھوٹ ہوگا یا پیراشوٹ ہوگا یا دو نمبری ہوگی یا کسی کا حق تلفی ہوگی نیور ایور ڈو دس تھنگ ان لائف کبھی بھی آسانیوں کی طرف جاتے ہوئے مشکلات سے بچنے کے لیے آسانیاں مت اٹھائے اس میں پھر یہ معاملات ہوتے ہیں بچے یہ صرف تمہارا کیس نہیں ہے میرے پاس ڈیلی بیس پر 3-4 ای میل لازمی آتے ہیں ان ای میلز میں یہی بات ہوتی ہے کہ سر ویڈیو میں نے دیکھ لی $10 انویسٹ کیے 20 کمائے پھر 30 انویسٹ کیے پھر 50 کمائے پھر 50 انویسٹ کیے پھر 100 کمائے پھر 100 انویسٹ کیے 1000 کمائے پھر 5000 انویسٹ کیے اور بندہ ہی غائب ہو گیا تو لالچ جو ہے نا بغیر محنت کی جو اچیومنٹ ہم کرتے ہیں نا یہ جو ایٹیچیوڈ ہم بناتے ہیں یہ کرپشن ہے اور یہ ہماری بنیاد کو کرپٹ بنا دیتی ہے پھر ہم حلال اور حرام کو نہیں دیکھتے لیکن ہم فائدے کو دیکھتے ہیں کسی کا بیڑا غرق ہوتا ہے ہونے دو لیکن مجھے فائدے کو دیکھنا ہے ناٹ ایٹ آل گیمز میں ٹریڈنگ میں جب تک تم اس کے لیے تیار نہیں ہو اس دنگل میں کودنے کی ضرورت چلامو نظر دی سینتا دنگلا دا سیدھا لگا خودکشی کوللی جذبات خبر ہے چې په سړی کې خدا جذبات او نشاط لاجیک چی دا بیړې راخه خبره یو سړی وایي سړی غیرتی مزور ډنګ پوزیشن پټی لو کېګه مشان خدا خودکشی شو کنه نو ٹریڈنگ کے بنیادی اصول سیکھے اصول تجارت سیکھے دنیا کی معیشت جو ہے کس طرف جا رہی ہے اس پہ نظر رکھیں دنیا کی سیاست پہ نظر رکھیں دنیا کی پولیٹیکل سچویشن پہ نظر رکھیں ملکی حالات دیکھیں جب تمہیں جنگی حالات کا پتہ چلے گا جب تمہیں ملکی معیشت کا پتہ چلے گا جب دنیا کی بڑی بڑی سپر پاورز کے درمیان کینچاتانی پر نظر ہوگی جیو اسٹریٹجک پولیٹک پر نظر ہوگی تب جا کے تم ٹریڈنگ کر سکتے ہو وہاں پر نقصان نہیں ہے لیکن جب تمہیں اکنامکس کا پتہ نہیں ہے تمہیں کاروبار کا پتہ نہیں ہے تمہیں دنیا کی سیاست کا پتہ نہیں ہے دنیا کی جنگی حالات کا پتہ نہیں ہے تمہاری نظر صرف اپنے حالات سے باہر نکل ہی نہیں سکتی وہاں پر کوئی تمہیں کہے کہ داشنا بٹنا بات وخا ټول ورځ ټیټه کتک وخا دا بڑا راکې دا دو نمبري دا دین دا نو ساده اب ایک کام کرے اللہ کے فضل و کرم سے نظر تمہاری لگتی ہے جی سر سن رہے ہو ٹیسٹ ٹھیک ہے دل گردہ سب برابر ہے شکر کرو اب اس کے بعد ایک نئی دنیا کا آغاز کرو
جب صحت تمہارے پاس ہے دنیا کی سب سے بڑی دولت تمہارے پاس ہے. جب جوانی تمہارے پاس ہے دنیا کی سب سے بڑی دولت تمہارے پاس ہے. پلاسونو روغ سترګو روغ غوږونو روغ صحت دې ټیک دی. رړه بیله ما په ژوند کې دا غټ غوپه چې چا خوړلي او ډوب شوي دا بیا هم په داسې تیزۍ سره اوچت شوي هم کتلي دي. لہذا ټریډینګ بد شی نه دی خو چې ته ورته جوړ نه دا خودکشي در سره کم عمره الکان چې څوک په کامرس نه پوهېږي په تجارت نه پوهېږي د دنیا په حالاتو نه پوهېږي سیل پرچیز یې نه کړی په مارکیټ سایکالوجي نه پوهېږي په پرچیز مایند سیټ نه پوهېږي خدای او رسول ته وګورئ د شنې بټنې او سرې بټنې نه څه شی کلار شو او د چا په فراریانو کې مرازي او د چا په لینډ کروزرو کې مرازي چې دا ټیک ټاک یې رانیولي او جا شو کیسې کړي دا ټول ټریپ دی ایزي کم ایزي گو. تھینک یو.